أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون. صدق الله العظيم. سورة الطور مكية وهي 49 آية وفيها ركوعان. سورة طور مکی سورت مکہ مکرمہ کے دا ہجرت نمخ کے نازل شوئے دے. یو کم 50 آیتون دی او پک دوا رکوگانی دی. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. پدی سیزنو باندے اللہ قسم کرے دے او جواب قسم دارے چھے ان عذاب ربک لواقع. عذاب در رب خامخا واقع کی دن کی دی. والطور قسم میری پا تور باندے. دا تور دا عبرانی زبان لفظ دے. پمانا دا غر دے. دا سے غر چے پاغے باندے ونے پیدا کی گی نو دا سے غر تا تور ہوئی. دے دے کہ مراد تے توری سینین دے جدا دا مدین پزمکہ کے دے. اور دا اغا غر دے کہ موسیٰ علیہ السلام پہ دا اللہ پاک سرا ہم کلام شو خبر اتر دا اللہ سر شوی. اور دا غر با جنت تزی دا دنیا پا غرونو کے دا یو غر دے کہ دے با جنت تزی. وکتاب من مستور اور قسم میری پاک کتاب چی اغلی کلی شوے دے فی رق منشور پخورو پانوں کے. رق پا اصل کے نرے باریک سرمن طویلی کی گی چی دا لکل دا پارا بطور کاغذ استعمالی گی. مراد تینا اغسیز جی چپاغی لکل کی گی. تو دے وجنا ترجمہ منگ دا کاغذ کو. کتاب مستور نا مراد دا انسان عمل نامہ دا. او بعض مفسرین وی چی دا کتاب مستور نا پخپل قرآن مراد دے. والبیت المعمور او قسم دی پا بیت معمور بانے. بیت المعمور پا اسمان کے دا فرشتو کعبہ دا
لکه پزمکه د انسانانو کعبه بیت الله، نو دقه سے په اسمان کې د فرشتو کعبه بیت المعمور. په دنیا کې چې پزمکه باندې کم ځای کې بیت الله شریف دی، بالکل د دې په سید کې په اسمان کې بیت المعمور دی. که د بیت المعمور نه سال په مجی کې راښکته شي نو ټیک په بیت الله د پاسه ورځي. شب معراج کے پیغمبر علیہ السلام په اووم اسمان باندې بیت المعمور ته تشریف اڑے دے. بیت المعمور نا اویا زر فرشتے طواف کئی دروازے. د نور په دریاب کې غسل اکی، د نور احرامونه واغوندي، او دغه اویا زر فرشتے د بیت المعمور طواف کئی، خو تر قیامت د دوی بیا دوباره نمبر نه راځي. په دقه یو ځل په عمر کې به نمبر راشي، بیا نمبر نه راځي. نوې نوې فرشتې راځي د بیت المعمور طواف کوي. شب معراج کے پیغمبر علیہ السلام په اووم اسمان باندې بیت المعمور سره ابراہیم علیہ السلام لیدلی دی چې بیت المعمور دیوال ته تکیه لګولې ده. دا ځکه چې په دنیا کې د کعبې بانی دی، نو په اسمانونو کې د کعبې په خوا کې ناست دی. والبحر المسجور، قسم میں دی پاک دریاب باندې چې هغه ډک دی یا ډیر ګرم دی. بحر نه مراد سمندر دی، او مسجور معنا لمبکړی شوی اور. وی دا قیامت پرز باندې بالا سمندر دا اور لمبکړی شي، اور بتی جوړ شي. وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، سمندر با لمبکړی شي. د سمندر مسجور گرم کړی شوی، او یا په معنا د ډکوالی دی. مسجور په معنا د مملو، مملو منا ډک، د اوبو نه ډک دی. ان عذاب ربک لواقع، بے شک عذاب در ربستا لواقع خامخا واقع کیدن کے لئے، ما له من دافع، سوک دا دے دفکون کی نشترے. اللہ پاک قسم کرے لئے پتور باندے، کتاب مستور باندے، بیت معمور باندے، او بحر مسجور باندے قسم کرے دے کہ خامخا قیامت شتا، عذاب شتا، او دا عذاب سوک دفکول والا شتنا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ یو ورځ د دې صورت تلاوت کو، خو چې دا آیاتونه تلاوت کړل یو سوړه سویلې یې وکړ، او 20 ورځې بیا بیمار پروت و. د قیامت هغه هیبت هغه په زړه باندې راغی، نو بس بیمار شو. چا ته پته نه لګېږي چې ولې بیمار دی، خو د دې آیاتونو اثر پرې وشو. حضرت جبیر ابن مطعم رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی، وی ضلع مسلمان نوما مدینہ منورہ کے پیغمبر علیہ السلام ترعلما دا بدر دا قیدیانو پبارکی وی ما دا پیغمبر علیہ السلام سر خبر کول غستل. وی چراؤ رسیدم دا ماخام مانزه کے پیغمبر علیہ السلام دا سورہ تور دا آیاتون لستل، او دا جماعت نا بار ما ووریدن. ان عذاب ربک لواقع ما له من دافع، وی چی دا آیاتون میں ووریدن، ناصاف زما حالت بدل شو. وی دا سے حال لاغے
چې د ډېر هیبت زما زړه چودو وی فوراً میں اسلام قبول کو وی دغه وخت کې ما محسوسوله چې زه به د دې ځای نه نه خوځم عذاب به راباندې راشي په دې قسمونو کې یو مقصد دی چې دا انسان ذهن ته رانږدې کول پکار دی چې د کوم څیز دپاره دا قسم خوړلی شوی دی هغه مضمون د انسان ذهن ته نږدې کېږي په دې باندې او هغه شي چې د څه دپاره قسم وشو هغه قیامت دی ان عذاب ربک لواقع عذاب در رب ستا واقع کېدونکی دی نو دې دپاره څلور قسمه الله کړي دي د قیامت واقع کېدل د دې اصل وجه جزا او سزا ده نیکانو خلقو ته نیکه بدله ورکړي شي بدانو ته سزا به ورکېږي نو کوه تور په دې غر باندې قسم وخوړی شو او په دغه ځای احکام شرعیه موسی علیه السلام ته ورکړي شوي دي په جزا او په سزا کې دار و مدار په احکام شرعیه دی او احکام شرعیه په کوه تور نه کې موسی علیه السلام ته الله ورکړل الله صاحب کلام دی صاحب احکام دی نو د احکام مخالفت یا موافقت باندې جزا او سزا ده او کتاب مستور چې مراد ته عمل نامه شي په دې باندې قسم کړی شوی دی پکې اشاره ده موافقت یا مخالفت ته چې دا ستا موافقت انسان په دنیا کې احکام الهیه او سره یا مخالفت دا په کتاب کې محفوظ پروت دی او بیت معمور باندې قسم شوی دی په دې کې اشاره دی طرح چې بنده عبادت دومره ضروری دی چې فرشتې هم تېنه مستثنا نه دي فرشتې به عبادت کوي په اسمانونو کې د بیت المعمور طوافونه کوي او په اسمان باندې قسم شوی دی والسقف المرفوع اوچت چت چې دی نو دا اسمان دی په اسمان باندې قسم شوی دی اشاره پکې دی طرح چې جنت ګورې داسې اوچت دی لکه اسمان ورپسې والبحر المسجور دا سمندر چې د اوره ډک دی د اوبو نه ډک دی یا لمبکړی شوی دی دې کې اشاره دی ته چې بنده ګوره دوزخ هم ډېر هیبتناک دی ان عذاب ربک لواقع بے شک عذاب در رب ستا واقع کیدونکی دی او داسې څوک شته نه چې دا عذاب به در نه پورته کی والطور قسم میری په تور غر باندې په کوه تور باندې کوه هم غر ته وایي تور هم غر ته وایي او غر هم غر ته وایي ټول غر غر دی والطور قسم میری په تور باندې چې دا یو غر دی چې موسی علیه السلام ته د الله سره هم کلام شوی دی وکتاب مستور قسم میری پاک کتاب چې هغه لیکل شوی دی چې مراد ته عمل نامې دي یا ته نه په خپل قرآن مراد دی یا د کوه تور په مناسبت باندې تورات ته نه مراد دی یا لوح محفوظ هم ته مراد کیدی شي کتاب مستور فی رق منشور چې په کشاده پاڼو په کلو کلو پاڼو کې لیکل شوی دی والبیت المعمور قسم میری په بیت معمور باندې بیت معمور آباد کور چې په اوم اسمان د بیت الله د پاسه دی والسقف المرفوع قسم میری پاغ چت باندې چې اپورته د اسمان دی
والبحر المسجور قسم میری پاک دریاب باندی کیا غٹک دا ابو دی یا لمبکلی شوی دی یو دیر گرم دی ان عذاب ربک لواقع بے شک عذاب دربستا لواقع خامخا واقع کی دن کی دی ما له من دافع دا دیر پارا سوک دفک ان کی نشتا یوم تمور السماء مورا پکم رزبان دے جدا آسمان با اخوزی پخوزی دو سرا تمور مورا تمورو اگا حرکت چے اضطراب و پریشانے والا بھی نو دے تمور لفظ بھی لکی اضطرابی حرکت پدے باندے دا قیامت پرز براشی او بخوزی و دا آسمان با بیا ٹکڑی ٹکڑی شزمکی تبراو گرزی گی یوم تمور السماء مورا پکم رزبانے کہ دا آسمان با پلرزان شی ٹوٹے ٹوٹے بشی وتسیر الجبال سیرا روان بشی دا غرون پروانے دو سرا دا غرون دی دا بزری زری شی وابلزی وتسیر الجبال سیرا روان بشی دا غرون پروانے دل سرا قیامت کے غرنا زرے زرے بشی او دا زرے بوالوزی کمی پزمکہ کی کندی دی اگر کندے با پیدا کشی غرنا ونے غنے آبادیانے دا ٹولے زرے زرے الوزی با اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها نو دے زلزلہ کے بعد دا غرنا زرے زری شی او دا زرے بوالوزی تب ویچ دا غرق والارض خودے ببیا رواج شی وتسیر الجبال سیرا روان بشی غرنا پروانے دو صرف ویل یومئذ للمکذبین پس ہلاکت و خرابی دی یومئذ پدغ رزبانے للمکذبین دا تکذیب کو ان کو دا پارا کم خلق چلا اللہ کلام تا دا اللہ حکمون تا پیغمبران تا دا اللہ کتابون تا دروغ جنوئی دا مکذب دے دا پارا ہلاکت دے الذین هم فی خوض یلعبون اغا مکذبین هم فی خوض کہ دوی پخپل باطل و خبرو کی یلعبون لو بکی خبر رضانا جوڑی لو بٹوقی دی لگیالی یوم یدعون الى نار جہنم دعا فکم رزبانی یوم فکم رزبانی یدعون چی دکلی کی گی بدا کافران الى نار جہنم دا دوزخ اورتا دعا پا دکلو باندے پا شرمولو پا پرزولو بے روان کری دوزخ تا دکے باور کئی نزی دکے والا ورکی پا دکو بے روان کری یوم یدعون الى نار جہنم فکم رزبانے کہ پا دکو با لے گلی شی اور دا جہنم تا دعا پا دکو باندے وطی هذه النار التي کنتم بها تکذبون دا اغا اور رے دا اغا دوزخ رے کنتم بها تکذبون کہ تاسو بدیتا نسبت دا دروغ کو تاسو بے دب کے شب کے ہیں نو دا اغا دب کے شب کی دی کہ حقیقت دے گورا وطا هذه النار التي دا اغا دوزخ رے کنتم بها تکذبون کہ تاسو بدیتا نسبت دا دروغ کو افسحر هذا آیا دا جادو دے کہ تاسو بے جادو مادو دے دا جادو دے افسحر هذا آیا دا جادو دے ام انتم لا تبصرون او کتاسوی وینینا لگو تو گو رہتے دا حقیقت دیو کنلے اصلوها داخل شہدے اورتا فاصبروا او لا تصبروا کچر صبر کوئے او کا صبر نہ کوئے سواء علیکم پتا سبان دوارا خبر برابر دی کہ صبر کے نو ام بعذاب سکے کہ صبر نہ کے نو ام بعذاب سکے
انما تجزون ما کنتم تعملون، بے شک تاسو تا بدلہ ملاوی گی، تجزون تاسو تا بدلے ملاوی گی، ما دا اغس کنتم تعملون چی تاسو کم عمل کوئی. ان المتقین فی جنات و نعیم، دا دوزخیانو دا حال نرستو دا جنتیانو حال اللہ بیانی. ان المتقین فی جنات، بے شک متقیان پرہیزگار بندیان، فی جنات دا جنت پا باغنو کے بوی، ونعیم او دا جنت پا نعمتنو کے بوی، فاکہین میوی بخوری، بما آتاہم ربهم اغا میوی آتاہم چی ورکی دوی تا ربهم رب دوی، رب چکم میوی ورکی ناغا پا جنت کی خوری. ووقاهم ربهم عذاب الجحیم، بچ کری دوی لرا رب دوی عذاب الجحیم، دا جہنم دا عذابنا، دا دوزخ دا عذابنا بچ کری دی. دا جنت میوے والا اللہ ورکی، کل میوے و غخوری. پا جنت کے اگے کے دل نشتا، او ٹپے دل و کمزور دل پا کے نشتا، کمزور کے دلم نشتا، اگے کے دلم نکی. بیا دا خوراک سدا پارا کی، دا خوند و دا مزے دا پارا کی، دیتے اجت نشتا خو خوند و مزے دا پارے خوری. کلو اشربو ہنیئن، خورے اوس کے تاسو، کلو دا جنت دا میوجات خورے، واشربو او دا جنت دا اسکاک ورسر استعمال کے، پیس کے، شرابس کے، اوبس کے، شاتفس کے وسر. دا سلور نہرو ندی کدا دینا علاوہ نور سقوال نورم سشتری. ہنیئن خوشگوار کہ پتیرے لکم انخلینا پا میدہ کے دنم نقصان نکی، خپاسانم میدے تزی او ازمیگی. بما کنتم تعملون، پس سبب دا اغی نیکو کارونو چی تاسو پا دنیا کی کم عملون کول، نیک عملونم کول اس مزے کوئی. متکئین علی سرر، تکیابم لگولیوی، دا جنتیان با تکیا لگون کیوی، علی سرر پتختن باندے، مصفوفت قطار قطار بوی. پا جنت کے طول جنتیان بدا سناسی لکا ہر یو چے بادشاہ دے، طول جنتیان دا بادشاہانو پشان پا تختن باندے ناس دی، یو بلتا مخامخ دی، او دا تختن دیر پا اعلی ترتیب باندے لگی دلی دی. متکئین جنتیان بتکیا لگون کیوی علی سرر پتختن باندے، مصفوفت چے قطار قطار بوی. وزوجناہم بحور عین، من بدویل ودنکو پا جنت کے، وزوجناہم من ودنکو دویل را بحور عین پا اغی حورانو سرا چے غٹو غٹو سترگو والا بی. جنتیانو لا اللہ پاک پا جنت کے غٹو غٹو سترگو حورانی پا نکاح باورکی. وزوجناہم من بدویل نکاح گانی کو دے جنتیانو لا بحور عین پا اغی حورانو سر چی دا غٹو غٹو سترگو والا بی. جنت کی چرکم ناری ندین اغیل با اللہ پاک دا جنت دا حورانو سر نکاح گانی کئی. او پا دنیا کی چکمی بی بیانی لیلی والے شوی، اغیلم پا جنت کے اللہ دا نیکانو مسلمانانو بندیانو سر با نکاح کئی. کم الگ چی وعدہ نلے کرے پا دنیا کے بے وعدت لے، اگر دا جنت حوران ورکی، او دے انسانانو کم چی کم بے وعدی جینے دا اللہ بولا التکی ورکی. او دا التکی یو عزت تے. بی بی مریم پا دنیا کے وعدے شوی ندا، خاون دی نشتا. دا عیسیٰ علیہ السلام دی مور بی بی مریم دنیا کے ندا وعدے شوی، پا جنت کے دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ نکاح بکی گی. کل خاون با اللہ ورکی والا. دا فرعون خزا آسیہ بی بی دا یو دیر نیک بی بی وا، مومن دا، خاون کافر فرعون. ابا دوزخ تلانشی،
اسی بی بلا پا جنت کے دا محمد الرسول اللہ غند خاون اللہ ورکی نو کم بے جوڑے پا دنیا کے چپاتی دی دی با پا جنت کے جوڑا کی دا دنیا دا بیبیانی بوی او دا جنت حوران پہ دا پاسا دا جنت حوران دیر خشتن خدا دنیا دا خڑا پڑا بیوی جدا نیک و تقوادار را دا پا جنت کے دا جنت دا حور سردارا او دا غوین مزیدارا دا غوین بخم مزیدارم وی او دا غوین بسردارم وی وزوجناهم من ودی لپا جنت کے ودنکو نکاگانے بور لکو بحور عین دا آغی بیانو سرا دا آغی حورانو سرا جاگا بدا غٹو غٹو سترگو والاوی والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإیمان الحقنا بهم ذریتهم فجنت کے چکم نیکان بزرگان اعلی مقامات کیوی او داغی اولاد او متعلقین پا ایمان بالغ قائم وی نو داغی کامل خلق سر داغوی دا اولاد او متبعین با اللہ یوزے کئی دا مشران او دا کشران دا پا جنت کے اللہ پاک یوزے کئی نو نسبی تعلقات پا شرط دا ایمان آخرت کے فیدہ ورکی نسبی تعلقات نہ نیکان و خلق بچی نہ نیکان و خلق پا وجہ اللہ پاک پا جنت کے مخ کے کئی وہ شرط پا کی ایمان دے دا یواز دا خبر مکو چی دا نوح علیہ السلام زوی کنعان کافرونو پلار پیغمبرونو سفیدہ و طور اگر بدبخت کی خپل ایمان نو نو زکا فیدہ وطا نرسی کنی چی دا پیغمبر زوی و مومن وی نو پلار پسے بروانی کنا جنت کی یا دا ابراہیم علیہ السلام پلار دے آذر کافر دے نو زوی پیغمبر دے او پلار کافر سفیدہ وطا رسولا حل تاغی کی ایمان نشتا دے چی چا کی ایمان وی نو دا نسبی تعلقات بفیدہ رسائی دا نیکانو خلقو بچی چی مومنان وی کہ درجہ کے دفلار درجے تا نی رسیدلے اللہ بے رسی وطا یوزے کئی بے وصرا نو چکم خلق ایماندار دی و بچی ایماندار دی پا ایمان کے دمور پلار تابدار دی نو دا اولاد با پا جنت کے دا دی اخپل مشران سرا پلار نی کسر یوزے کی گی پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ اللہ با مومنان صالحان داوی بچیان دا دغه بزرگانو پلار نک پا درجہ کی یوزے کئی اگرچہ دا بچی پا عمل کے دا پلار نک درجے تا ندی رسیدل کمزوری دی خدا پلار نک درجے تا بے اللہ رسی حقدار ندی خو اللہ مہربانی کئی حقدار اکرل و یو سڑی چھ جنت تا داخل شی اعلی مقام کیوی نو دے با تپوس کئی این ابی پلار میں کم دے خو نخ کاری این امی مور میں کم نام نشترے نو دا مور تپوس بکئی دا پلار تپوس بکئی دا کورودان تپوس بکئی این زوجتی دا ما غبی بی سشلا رفیق حیات دا ما سشلا دا غی تپوس بمکئی دا بچو تپوس بمکئی وی دا غزے کے فرشتے وتوی چی اگر ستا درجی تا رسیدلی ندی پا جنت کی دی و پا بل مقام کی دی استاد درجے لائق ندی نور درجوں کی دی وی دق وقت دا بندہ عرض کئی پروردگار ما چکم عمل کرے دے ما زان لم کرے دے خود دے خپل خپلوانو دا پارا مم کرے دے ٹول لمی کرے دے وی دا وقت اللہ حکم کئی چی دا دقت درجی ٹول بندیان دوی تراولے دا دا متعلقین او دے بندہ سر پا جنت کے اعلی مقام کی اوزے کی نو دا مشر
بزرگ د نیک عمل په برکت دا کشران مؤمنان الله هغه اوچته درجه ته رسي د یو مشر بزرگ په برکت دا غپ اولاد کې چې کم کمزوري مؤمنان دي الله دغه مشر بزرگ درجه ته رسي په جنت کې یو ځای کوي وسره اوس د دې مسلې دویم طرف هم لږ وګوره یو مشر دی او هغه په عمل کې کمزور دی او په جنت کې یو اوچت مقام کې پروت دی نو هغه د الله نه تپوس کوي خدای ما خو دومره نیک عملونه نه دي کړی دا کومه درجه چې د مال راکړه زه خو د دې لایق نه یم نو دلته د څنګه راورسولم وی الله ورته وایي چې بنده ستا بچي و هغه به تا ته دعا کوله تاله به بخنه غوسته د خپل بچي په دعا دې مقام ته رارسېدلی چې بچی یې نیک دی هغه خپل مور پلار ته دعا کوي یا الله زما مور پلار وبخي نو دا بچی د اوچتې درجې دی پلار یې د هغې درجې نه دی خو د بچي په دعا برسي دواړو طرفو ته کار کېږي اوس دې دی کې سوال دا دی چې دا پلار د ډېرې اوچتې درجې بزرګ دی او دا زوی وغیره دا د لاندې درجې دی فرض که پلار یې د 100 نمبرو لایق دی 100 بټه 100 دی او دا زوی یې 33 نمبر یې اخیستی ایله پاس شوی دی 33 نمبرو والا دی نو دې 100 نمبرو والا ته خو ډېر اوچت مقام ملو دی نو دا 33 نمبرو والا چې هغه ځای ته رسې نو د دې پلار د دې نمبرو نه به ولې لږ کمی چې 133 دی او په 2 تقسیم کا او دواړه بیا مساوي کا دا د الله د شان سره مناسب نه ده نو دې 33 والا الله ورته 100 نمبر دلې ورکړلی زه دواړه 100 نمبر کې شوی الله سره خو کمی نشته اصل مثال په طور وایي چې یو پلار دی او یو زوی له 900 روپۍ ورکړلې او بل له 1500 ورکړلې اختیار د پلار دی چې یو له 9 ورکړو بل له 15 ورکړلې او دا د کشر زړه کې راځي چې یاره زما که 900 شي یاره دا ما رور دی او موږ خو دواړه د یو پلار بچي چې مساوي نو ښه به نو پلار داسې کولی چې د 900 نه یو والي 100 او د بل له ورکړي دا ستا هم شپږ شوې ستا هم شپږ شوې خو ښه دا ده چې دا پلار جیب ته لاس کړي او 200 نور یې وباسي د بل هم 200 ورکړي چې دا ستا هم 900 دي او د ده 900 دي کمې پکې رانغی نو دا خو د یو بنده خبره شوله خو د الله خزانې خو بسیاره دي کمې پکې راځي نه نو د 100 نمبر پلار سره چې 100 نمبر دي او د زوی سره 33 دي الله سره کمی نشته د زوی له هم 100 کړلی وما علتناهم من عملهم من شيء الله فرمای من نه کمو د دوی د عمل نه هیڅ شی ولا نه کمو برابر مساوي انعامات الله پاک ورکړه نو چې بچی له پوره حصه ورکړی شو نو پلار یې پې خوشحاله دی دا پلار یې په دې نه خفه کوي چې ولې دی خو د ما سره برابر کړه دارونه تربوران یو بل سره یو پوټې ضد کوي پلار زوی سره ضد نه کوي والذین آمنوا هغه خلک چې ایمان یې راوړی دی واتبعتهم ذریتهم تابعداري کړې ده د دوی اولاد د دوی بی ایمان په ایمان کې تابعداري کړې ده الحقنا بهم من به یو ځای کو دغه ذریت اولاد د دوی بهم د دې خپلو مشرانو سره الحقنا بهم من به یو ځای کو د مشرانو سره ذریتهم اولاد د دوی صحابه کرام انصار د مدینه پیغمبر علیه السلام ته راغلل یا رسول الله ان لكل قوم اتباعا د هر قوم تابع خلق وي اتباع وي وانا قد اتبعناك من خو ستا تابع یو د هر قوم تابع وي نو من ستا تابع یو نو فدع الله الله نسوالک
ان یجعل اتباعنا منا چې کم زمن تابع دي چې هغه زمن سره یو ځای کی من ستا تابع او زمن رست زمن کشران هغه زمن تابع چې من سره یو ځای شي. پی پیغمبر علیہ السلام اللہ تسوال کو اللہم اجعل اتباعهم منهم یا اللہ دا دوی چې کم کشران دی هغه دوی سره یو ځای کا. په جنت کې به وسره الله یو ځای کی او آیات کې الله خبرداری ورکړي چې یو ځای به کما. وما علتناهم من بکم نکو دا دوینا من عملهم دا دوی دا عملنا من شیئن سشی دا مشران وغا کم نعمتنا نناغی کے بکمین راولو کل امرئن بما کسب رہین کل امرئن ہر یو بندہ بما کسب رہین پا اغب کسب بانے چی دکڑی دی رہین پاگئی کے بند خطوی چا کم عمل کردی دی کہ بدی کردی دی او کہ نیکی کردی دی دا نیک عمل او دا بد عمل خپل عمل پورن خطی دی دا غیر موافق با بدل ملاوی گی. ہاں اللہ کا مہربانی کی یو گناہگار بخیاغت بیانا خبر اللہ خدا یو نیک عمل با اللہ کمینا. وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ من بورزیات کو دیتا بفاکهة میوے ولحم او غوخا مما اغا یشتہون چی ددوی خوخوی کما غوخا دی خوخا دا اب ہم اللہ در کئی کما غوخا چی دا یو مومن پذر کرالل چی دا غوارما پخلی ویلی نیلی خوڑا کرالل فوراً اغا غوخا و مخی تپرتوی کہ پا ہوا مارغا پا جنت کے علو دیو بندر کرالل چی داغ مارغا کی مخواللوی چی سنگ کیفیت دا ددر کراغا و مقشانت مخی تپروتی. یتنازعون فیہا کأصل لا لغو فیہا ولا تأثیم پا دنیا کے دا مرگری یو بل سر گپ شپ لگئی خوراک پارٹی دا جوڑا شوی دا پروگرام کھڑے دے خوراک کئی یو بل سر لاس ورواچی دے یو بل دا خلینم میوی راکاگی یو میوہ خلیتا کلے بل و تا خلیتا لاس ورواچی و ریخ کلا نو دا دے و سر گپ شپ لگئی خوش طبی و سر کئی دقا سے خوش طبی پا جنت کے مشتا یو بندر جنت میوی خوری ولی نور لگی دیسی چی نور زان لرا والی وہ دا سے جپٹیو چلو لو دا غدا خلین راک خپلے خلیتے واچو نو پا دے دا دوارا یاران خوشحالی گی لکہ دنیا کے اپلار لگیا دی یامور خوراک کئی معشوم ناس اغولا دی خلی تلاس کر اغمتا دی خلی کی میونی والا چی ہم والا چی سونت اخلی واقنا دا معشوم پا دی اغشتو باندے دا مور پلار خوشحالی گی دا جنتیان یاران دوستان دی. یتنازعونا یو بل باندے حملہ کئی فیہا پر جنت کے کہ اصن پا پیالہ باندے کم دا جنت پیالہ دا پاغی باندے حملہ اکرلا خدا دا خوشتبہ حملہ دا دا سے کہ اصن دا سے پیالہ لا لغون فیہا کہ پاغی کی بیہودہ خبری بنوی بکواس پکی نشتری ولا تعظیم او نہ پکی سے گناہ شرے شراب طہور لاغے دور چلی گی دا یو بل دمخ نراخ لی بطور خوشتبی. ویطوف علیہم غلمان گرزی و پدوی بانے غلمان نوکران ددوی دا جنت اغ خادمان الکان دی غلمان دا الکانو پا شکل کی یو مخلوق دے انسانان ندی دیتا غلمان وی دا الکانو پا شکل کی دا جنکو پا شکل کاغیتا حورانی وی. یطوف علیہم غلمان لہم گردی با پدویبان خادمان ددوی کأنہم لؤلؤ مکنون لکا چی دا مرغلری دا خادمان بسنگ خشتوی کأنہم لؤلؤ لکا چی دا مرغلری مکنون پا پردو کے پٹی دی اس دا پردے نروتل پاک صاف. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ اقبل بعضهم بعض ببعض تمخ کی یتساءلون یوبل نبا تپوس کی قالوا یوبل توی انا کننا قبلو بے شک منگ دا دین مخ کے پا دنیا کے فی اہلنا پخپل کورن کے مشفقین یریدو با دا اللہ دا مخالفت نبا یریدو پریز بم کو دا غی پا بدل کے اللہ نعمتنا دا کری دی. فمن اللہ علینا پس اللہ پا من احسان کردے ووقانا عذاب السموم او منگے ساتلیو عذاب السموم دا اور دا عذابنا دا اور دا تو دا عذاب نے ساتلیو. انا کننا من قبل ندعوه
انا کننا بے شک منگا من قبل مخید دینا ندعوه بلل بمدا اللہ نبم غستل اللہ نے یریدو او دا اللہ دا احسان او دا رحمتون تمام کول او دا بمدا اللہ نے غستل انہو هو البر الرحیم بے شک دا اللہ کی دے هو البر دے نیک سلوک کون کے دے رحیم رحم کون کے دے سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون قل تربصوا فإني معكم من المتربصين صدق الله العظيم سورة الطور ویشتما سپارہ یوکم دیرشم نمبر آیات فذکر فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون پیغمبر علیہ السلام تبا دے کافرانو دزد او دعنات دا وجنا کل دیوانا او مجنون وے او کل بے و تکاہن وے کاہن دیتا ہوئی چھے دا جنات او شیطانان دا فرشتوں سے خبری ووری پزمکا باندے دا شیطان سمرگری وے اغویتا شیطان اغا خبر ورکی او بیا و سرسل دروغ اغوی دا زان یوزے کی او دے خلقو تا دراتلن کی وقت خبری کی دا دروغو خبری و تکی سل پک دروغ و یوب چتا پکی رشتیاشی نو دا کس تک کاہن وی ترویتی و توی کاہن نو دیکھ کافران و پیغمبر علیہ السلام تک کاہن وی خدا ظالمان دمرا نپویدل کہ تر اس پورے دا کاہن یا دا دیوانہ دا خلین دا سے اعلا درجے نصیحت چا اوریدل نرے کم نصیحت چا پیغمبر علیہ السلام کی دا سے دا حکمت او دا خیارتیا ڈک خبرے چتا شاعر او چرتا کاہن او دیوانہ کڑی ندی کم چا پیغمبر علیہ السلام کی نو پیغمبر علیہ السلام شاعر نرے کاہن نرے دیوانہ نرے نو پیغمبر علیہ السلام تا اللہ پاک تسلی ورکی وی دا خلق بتا تک غلط خبر کئی ستا خلاف سپک انداز اختیاری کو تگوار دا نصیحت نمن نشی برابر خپلا حکمت والا کار جاری ساتا بیتا نصیحت کوا او دا دی پا دے بکواس باندے غمجن کے گما دا اللہ پا فضل نہ تکاہنے او نہ لیونے بلکہ تے اخکل پاک پیغمبرے خپل ڈیوٹی دی پورا کوا فذکر فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون پست نصیحت کوا فذکر پست نصیحت کوا فما انت بنعمت ربک پس نیت پا نعمت دخپل رب بانے دخپل رب پا فضل بانے نیت بکاہن ولا مجنون نکاہنے او نلیونے
ام یقولون شاعر، آیا دا کافران وی چی دا پیغمبر علیہ السلام شاعر دے. ام یقولون شاعر، آیا دوی وی چی پیغمبر علیہ السلام شاعر دے. دا شاعر ہم ندے. دا کافران وی دا پخوا زمانے نا دا شاعران دا جو پخپل شعر کے خپل خبر پیش کئی، او بیا چی شاعر مرشی نو نم نشانے نوی، نو بس انتظار کوئے پیغمبر علیہ السلام با وفات شی و دا مشن بے ختم شی. ام یقولون شاعر، آیا دا کافران وی شاعر چی دا پیغمبر علیہ السلام شاعر دے. نتربص به ریب المنون، منگ انتظار کو دتا، نتربص به منگ با انتظار کو دتا ریب المنون، دا زمانے دا مصیبت یعنی دا مرگ انتظار کو مر بشی. ریب المنون گردش دا زمانے، مصیبت، مرگ. وی پیغمبر علیہ السلام لو مرگ را شو، بس مشن ختم شو. نو دا پیغمبر علیہ السلام مشن ختمی کی نا، او مصیبت پا پیغمبر علیہ السلام نرازی، پا دے کافر با مصیبت رازی. ریب المنون مصیبت توئی، مرگ توئی. کدا دا چانم وی دا نم بدلو الغواری. ریب المنون اکثر زنانو نم اخی دے، دا نم غلط تے، بدلو الغواری. ہم یقولون شاعر، آیا کافران وی چی دے شاعر دے. نتربص به من انتظار کو دا ریب المنون، دا گردش دا زمانے، دا مصیبت او دا مرگ. قل تربصو، او فرمائے پیغمبر علیہ السلام تربصو تاسو انتظار کوئے. فإنی معکم من المتربصین، پس بے شک زہم لتاسو سرا من المتربصین، دا انتظار کیوں نیما ستاسو دا حلاکت، دا نمننو پا حالت کے چی تاسو دا اللہ حکم نمنے، دا حالت کے ستاسو دا حلاکت انتظار کون کے زیما. تاسو زما دا انجام انتظار کوئے، زبستاسو دا انجام انتظار کوم. گورو بچ سوک با کامیابی گی، سوک با تاوانی کی گی. ام تأمرهم احلامهم بهذا ام قوم طاغون. کافران پیغمبر علیہ السلام تا شاعر وی، مجنون وی، کاہن وی، او پدی خبرو بانزان دیر لوی عقل من او اخیار ساوی سنگنو ممولکی خودا. نو دا دوی دا عقل دوی تا دا خبر خی کہ انتہائی صادق، امین، عاقل، عالم کل پیغمبر اغت شاعر، کاہن، دیوانہ وی. داستاسو سنگ عقل لے کہ دا شاعر اور دا پیغمبر پا کلام کے فرق نشکولے، نو داستا سنگ عقل لے. حقیقت دارے کہ دے کافر و پزڑ کے دا ہر سپے جندل خود شرارت او دا ضد دا وجنا دا غلط خبر بے کولی. خپوئے دل پیغمبر علیہ السلام پہ جندل چی پا حق پیغمبر دے، او بس شیطان پا کے نوتے و غلط خبر بے کولی نور پہ پوئے دل. تردے چی ابو جہل ہم اقرار کرے دے دیکھے پہ جنم خپے پوئے گا ماں خطولا مشری بدد دیوی زمان سپاتی شو. ام تأمرهم احلامهم، آیا حکم کئی دویتا، احلامهم دا دوی عقلنا، آیا خودنا کئی دویتا دا دوی دا عقلنا بہذا دا دے خبرو کہ کل پاک پیغمبر پس گڑے وڑے خبرے کئی. ام هم قوم طاغون، بلکہ دوی یو قوم دے شرارت والا سرکش قوم دے. ام هم بل ہم قوم طاغون، بلکہ دا یو سرکش او شریر قوم دے. ام یقولون تقولہ، آیا دا کافران وائی
تقوله دا قرآن دا زان نا جوڑ کرے رے. کافران وی پیغمبر علیہ السلام دا قرآن دا زان نا جوڑ کرے رے. ہم یقولون تقوله آیا دوی وی چی پیغمبر علیہ السلام قرآن دا زان نا جوڑ کرے رے. بل لا یؤمنون دا زانے ندی جوڑ کرے بلکہ دا کافران ایمان نروڑی. کہ پیغمبر علیہ السلام دا زان جوڑو لیشی عرب دے نو تاسم عرب یہ تاسم دا زان نس جوڑ کے فلیأتو بحدیث مثلہی فلیأتو پس دوی دی راوڑی بحدیث مثلہی یو خبر پا مثل دا قرآن دا آیاتنو پشانتے یو آیات دی روڑی یو سورت دی روڑی یو لس سورت دی روڑی یوم نشی روڑی. فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِثْلِهِ إِن كَانُوا صَادِقِينَ پس رو دلی دوی یو خبر پا مثل قرآن ان كانوا صادقین کچری دوی رشتی نیوی تقولہو دزانے جوڑ کرے رے کہ دے خبر کی رشتی تم روڑا. ام خلقوا من غیر شیئن ام هم الخالقون. دا پیغمبر خبر اولی نمانی دی دزان دا پاسا دا خدای حکومت نمانی دا خدای خبر پا دے مخلوق بانے منل لازم دی دی پزان دا پاسا دا خدای حکومت و اقتدار نمانی. آیا دی پخپل پیدا شوی دی بغیر دا اللہ دا ارادے نا نو پخپل خوص پیدا کی گی نا نو پخپل پیدا شویم نے پزان دا خدای حکومتم نمانی نو ولی تا خدای دے کافر توی ولی تا خدای ام هم الخالقون ولی دی خدایان دی نو چه پخپل خدای نے پخپل پیدا شوی نے خود چا پیدا کری نو دا حکم امنا. ام خلقو من غیر شیئن آیا دوی پیدا کری شوی دی بغیر دا سشینا یعنی پخپلا بغیر دا خالق نا دوی پیدا شوی دی ام هم الخالقون او که پخپلا بانی دوی خالقان لی پیدا کون کی دی دوی پخپلا بید خدای دا ارادی نا پیدا شوی کنا دوی خدایان دی. ام خلق السماوات والارض آیا دوی اسمانونا اوزمکا پیدا کری دی دا ازمکا اسمان دوی پیدا کری دی نا دام اللہ پیدا کری دی. ام خلق السماوات والارض آیا دوی پیدا کری دی اسمانونا اوزمکا بل لا یوقنون بلکہ دوی یقین نکی پہس خبر بان دوی یقین نکی. دا ازمکا اسمان اللہ پیدا کرن دا ازمکا اسمان کے تمام مخلوقات اللہ پیدا کرن دا انسانان اللہ پیدا کرن نو دا دے ارس خبرو نا پس بیا ایمان والے نروڑے. ام عندهم خزائن ربک ام هم المسیطرون. آیا دا دوی دا خیال لے جزمکا و اسمان خو اللہ پیدا کری دی خود ازمکا و دا اسمان دا خزانو اختیاری دے بندیانو لور کری دی دوی مالکان کری دی او دا اللہ پا خزانو باندے دا دوی اختیار دے تسلط تے قبضے دا نو دا اختیارم دے بندیانو سرا اشترینا. ام عندهم خزائن ربک آیا دوی سرا خزانے در رب استادی ام هم المسیطرون او کدوی ذمہ دار دے خزانو دی اختیار مند دے خزانو دی مسیطرون آیا دوی داروغگان دے خزانو دی تصرف و اختیار دوی لا اللہ اور کرنا. ام لهم سلم یستمعون فیہ ولی دا کافر دا دعوی کئی کہ منگ با اسمان توخیجو او اغدے کی دا فرشتو خبری بوورو دا اللہ دا دربار نا چکم حکم نظمک تراجع براہ راس با منگورو.
او کته زمن پزمکه باندې د بشر خبرې اورېدو ته ضرورت نشته پخپله به اسمانونو ته لاړ شو او د الله حکمونه براه راست او پخکته زمکه باندې د پیغمبر ضرورت راته نشته دی نو که داسې کولی شئ راځئ بسم الله وخیږي اسمان ته د الله حکمونه واورئ پخپله براه راست نو دغه هم نشي کولی نو چې اسمان ته خطې نشي نو په ځمکه د پیغمبر خبرې ته محتاج یي ام لهم سلم آیا دوی سره پوړی دي اندر پایا دي یستمعون فیه چې په هغې کې خیږي او د اسمان خبرې واوري یستمعون فیه چې دغه پوړو اندر پایا باندې بر وخیږي هلته اورېدل د احکام الهیه وکړي که داسې وي فلیأت مستمعهم بسلطان مبین که چېرې داسې خبره وي حقیقت کې او داسې نه ده که فرض کوي فلیأت پس راودړي دوی مستمعهم اورېدونکي د دوی بسلطان مبین ښکاره دلیل اسمان نه دی یو خبره راوړي دوی چې دوی واورېده براه راست خدام نشتا ام له البنات ولکم البنون بعض عرب مشرکان هغوی به وی الملائکة بنات الله دا فرشتے دا اللہ لوریانی دی یہ ظالم ځان د پاره زامن خوخه او الله د پاره کمزور اولاد لوریانی ولا خوخه الله لور او تعالی زوی ام له البنات آیا دوی الله لره لوریانی وی آیا دوی وی چې الله د پاره لوریانی دی ام له البنات آیا دا اللہ لوریانی ولکم البنون او ستاسو دا پارا زامن ام تسألهم اجرا فهم من مغرم مثقلون پیغمبر علیہ السلام تا اللہ فرمائی چی تا دا قوم تا چی زما دا حکمون پیش کے نو پدیت سے تنخواہ غواری سمعوضا سا اجرت تغواری چاگا دوی سر نشتره یا دا دوی دا وس نبار دینو دا پا دوی بود دینو ذکر خبر نمانی نتا خود سغوارم نا تنخواہ نغواری سا کمیشن و اجرت تی نغواری ولی دا بدبختا ایمان نروڑی ام تسألهم اجرن آیت دا دوی نا سا اجرت غواری سا مزدوری تی غواری فهم من مغرم مثقلون نو دوی دا تاوان دا اغینا دا بوج لاندی دی دران دی بوج برداشت کولی نشی ام عندهم الغیب فهم یکتبون ام عندهم الغیب آیا دوی تا دا غیب خبر رازی دوی تا وحی رازی فهم یکتبون چی دا غی لکل دوی کئی نخو پیغمبران ندی فرشتی ندی وحی وطن رازی نخو تا تا محتاج دی جتا دا اللہ کلام وطورے ام عندهم الغیب آیا دوی سر دا غیب خبرو ندی فهم یکتبونا چی دوی دا اغی لکل کئی ام یریدون کیدا فالذین کفروا هم المکیدون وحی وطن رازی دے کافرانو تا اسمانی کتاب و سر نشتا لکل نشتا اسمان تا خطی نشی ام یریدون کیدن آیا دوی ارادہ لبستا خلاف دا یو تدبیر کولو حیث خبرم و سر نشتا خود دوی ارادہ دارا چی دا پیغمبر خلاف خوفیات تدبیرونو کی مکر و فریب کی او پخپل چل والبان حق مغلوب کی نیست و نابودی کی نو کدا دوی دا ارادہ وی نو دے ارادہ کی بدوی کامیابی گی نا دا اللہ خفیت تدبیرونا پدوی با الٹا راشی ام یریدون کیدا آیا دا کافران ارادہ لري دا یو خفیت تدبیر دا پیغمبر علیہ السلام خلاف فالذین کفروا
پس اغا خلق چی کفر اکڑے هم المکیدون دوی پا تدبیر دا اللہ کی راغلی دی خفیہ تدبیر دا دوی دا حلاکت اللہ کرے دے پاغی کی راغلی مکیدون دا دوی خلاف تدبیر کرے شوئے دے ام لهم الہ غیر اللہ آیا دا دوی دا پارا معبود شتا دا اللہ نا غیر بل حاکم معبود دا دوی دا پارا شتا چی دا مصیبت پا وقت کی دوی سر امدادو کی دوی دا غا عبادت کی وغا سر بیا امدادو کی نو بل معبود نشتا ام لهم الہ غیر اللہ آیا دے کافر دا پارا بل معبود شتا دا اللہ نا غیر سبحان اللہ عما یشرکون پاکی دا اللہ لرا عما دا اغسنا یشرکون چی کافران اللہ سر شرکی وَإِن يَرَوْا كِسَفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُوا سَحَابٌ مَّرْكُومٌ کافرانو تا چی دا عذاب دن کی باورکلی شلا خبر باورکلی شو چی عذاب براشی ندیب پیغمبر علیہ السلام تاوی پا منگ اسمان یو ٹوٹا رو غرزوا فاسقط علینا کسفا من السماء پا منگ یو ٹوٹا رو غرزوا اسمان زبان ٹوٹے ٹوٹے کرو غرزوا اللہ وی کدا اسمان ٹوٹا ٹوٹا کم اور آوے غرزو مودیو تلا سے گوری تیرا برنلا ٹوٹا را روان را ندی بوئی چی دا خو اوریز دا او کلکا شوی دا وقت را روان دا اسمان نده مات شوی دا اوریز دا کلکا شولا او زمکی را روان دا بیا بیم نمانی پسر را پروزیو چخلی شنو بیمانی خو بیا دا منل بس پیدو کی وَإِن يَرَوْا كِسَفًا مِّنَ السَّمَاءِ کچری دوی اوینی یو ٹوٹا یو تختا من السماء دا اسمان دا طرف نساقتا را غرزیدن کی یقولو دا کافران بوئی صحاب مرکوم دا اوریز دا کلکا کلیشوی دا اسمان ٹوٹا نرا اوریز دا کلکا کلیشوی دا مرکوم ٹنگ دا کلکا دا نو دا با دا زد دا وجی نوئی ہر خبر کے با دا دوی زد او عیناد وی فذرهم حتی یلاقو فذرهم پس پریک دا دی لرا حتی تردے پورے یلاقو چی دوی ملاقشی یومهم اللذی دا دوی حق روزتا فیہ یسعقون چی پا دق روز کے پا دوی باندے با تندر را پروزی یو تندر با پراشی اغیسر با حلاکی یوم لا یغنی عنہم قیدهم شیئا فکم رزبان لا یغنی عنہم پکار برانی شد دی قیدهم تدبیر دی شیئا حیث شے بیم پکار رانی شی ولا هم ینصرون او نبدوی سر امداد اکلیشی وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا بے شک دا اغی خلقو دا پارا ظلمو چے ظلمے کڑے شرک و کفرے کڑے دا اغوی دا پارا عذابا عذاب بوی دون ذالک دا دین علاوہ اکثر خلقو تا پتہ نہ لگی گی چے دا آخرت دا عذاب نہ علاوہ دنیا کے بم دوی دا عذاب بھی تو پا دنیا کے دا بدر پا میدان کے دے کافر تا سزا او عذاب رسید وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا بے شک دا اغی خلقو دا پارا چے ظلمے کردے دے عذابا دی دا پارا عذاب دی دون ذالک دا دغن علاوہ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ لیکن اکثر دا دوی لا يعلمون پوئی گینا وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ صبر کوت حکم دا رب خپلتا انتظار کوت دا خپل رب حکم تا فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا تزمن زیر نظریے تزمن پنگرانے کیے نو منگ دی حفاظت کو دویدتا حیث ویلی نشی اللہ ویزد حفاظت کو من
وسبح بحمد ربک تپاکی بیانوا سر دا حمد و دا سنا دا خپل رب حین تقوم پکم وقت چی تپاسے چی دا خوب را پاسے نو دا وقت تحجد کے زما پاکی بیانوا یا دا خپل مجلس نہ پاسے نو دا مجلس ختمے دو نہ پسم زما پاکی بیانوا حین تقوم چکم وقت تپاسے ومن اللیل او دا شپی پس حسکے فسبحو دا اللہ پاکی بیانوا دا اللہ پاکی بیانوا دا شپی من اللیل دا شپی پاکی بیانوا ما خام ما سخطن شپک تحجد کی و ادبار النجوم او دا ستور شاکولو پا وقت کی یعنی دا سبا پا وقت کی اللہ یادوا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين